към две. د خیرو کې او دا اوچو چکانې د اوچو چغرونه دي او یو یو څاڅکي اوبه پسې چې کوم دی نو داسې لیونۍ کېږو سم دا غال دی هلته وګورئ جي او دا وګوره دا لارو ته وګورئ جي بلوچستان بارڈر سر ناش نہ گیٹا پم بدل شو بلیاں چھو سما پلیٹ دی وہ ارے عمران سما مزا کئی بابا چکم دے یاد ساتے خیر جی گرانو کا دن کو اس کا تیش ہے تاسو من روختو 2000 روپے دا مخ کی سیٹو اور دار دیر ہو جاتا ہے بارڈر تک کم از کم 3 گھنٹے مزل لے بس دغال ضرور اور احتیاط کرے چرازے
په یو پلان راځي او ډیر په صاحب یو تاسو حلولو دو مخ کې راځي الله شي کوم دی خیر بيخ کې ان شاء الله ډیر مهم پاپا هر څه دی یو هغې وته کوچه کوچه شپه کوچه کوچه شپه دا جی بارډر سره ناش یو ښه سمیا څنګه بیا به راځې گرم قسمت چین دا چکن دے سکل نور مرگری ٹول ناسی دا سیدھا مشکل غرد والا ایران نے مخامخ ټول ایران ښکاری جی چلو چلو راجا راجا عمرانیا راجا راجا تاو ته چاوي چې سکول مو وای ها نو دونه نش پاتې غرجې کړي دي حاضر حاضر را کوشش شپه شاب مړه وا راجا قاسم قاسم حسن یې خیر دی یارم حالت یې خیر گٹ مال ہمرا کنا دیکھ
ماله بس اوكي ماله تان شو اجي جرام وكتون تشاش او كتر من وستور سيران بارتر مراس كتو ده لاكم بريخو ده خسرا لي دل تكي بغاڑی کے جرال نو اس کو شکل دے مو ده ده موٹر کو جے دے مان دے شکل دے مو ایران کی فنوس کم دے لا تا پسونا مستو کیو کلا دا یار بس دی دیشی کی ماسر اخری و بس اخری او کم زے پروتے دا خوشی دل تے کی دا کی پروتے ما ہاں اشارہ شو چو پڑے کی نہ یار دا کو دا وان پے ٹول پر تے یوا جے زخنی ما دیو بختون رور په هیز باندې تاسو ټول بختانو ته ما چې ګور بالکل په دې غلط لار لار نشه یعنی جاړه با او زما دا خبره با یاد ساتي جی ډیر ډیر مننه خو زما دا خبره بیا اوري چې ګور بیا په ډیر زیات خپه او تباهی دا او ژوند چې کم دی په دار کول دی ډیر مننه